اول سپاره دویم نمبر سورت ده سورت بقره سرت نمبر آیات ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه موسى باندې ولاړ زور راغله دي ته موږ په اردو کې کړه زبر وایو او کړه زبر به لګو اوږدوي معمولی شانتي به اوږدوي ښه موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر صوت ده حسين نه بعصاك الحجر نه اكثر خلق بعصاك الحجر وي بعصاك الحجر فانفجرت دلتا نون باندې سره غلی غلوندې په دغه کې اردو کې ورته موږ سکون وایو صحیح شو سکون ورته وایي فانفجرت ګوره په عربۍ کې د دریو ټکو والا پی د سره شته دی نه پی به د سره وایي نه فی به وایي فی ها فانفجرت من حسنتا ده سين ندي في ده في من حسنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم دلتا مين باني بيا شدرا غليري او كل شي په مين باني شدرا شي هغه ته مونږ سوایو مشدد مين مشدد او مين مشدد باني مونږ سکو غنا غنا ستا ويا باو يو از باني ويا شاباش شاباش اناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا دلتا خلق سغلتي كي خلق د غلوندی بزی د عین د پاس زبر رولی ولا تعسو وی خلق سوی ولا تعسو تعسو غلطتی پا عین بانی زبر ننی پا عین بانی د پاس سیدی تاسو وی غلوندی دی نو ولا تعسو غلطتی ولا تعسو سیدی ها ولا تعسو نو ولا تعثو ولا تعثو ولا تعثوا ولا تعثوا ولا تعثوا في الأرض مفسدين محسنين مفسدين بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه وس دا منګه عام ویلی فقاب باندې مدارې کړه زبر راغلی دی او په موسی باندې کړه زبر راغلی دی نو دا موسی به ملک معمولی شان دی وګدوې او قاب به ملک وګدوې دسه و اذ استسقى دا قاب به معمولی شان دی وګد کې اوس ورته غوږ کې دی ښه و اذ استسقى موسى لقومه و اذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت من حسنت عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله
دلته زمونږ ساب چونکی ودرېدل دا به مونږ هر یو ځای به مونږ دغه رنګ یې راواپس کوو ښه چې کله توی نه راغلی یا جیم نه راغلی مونږ به هر ځای کې ودرېږو نو یا آیات نه راغلی نو دلته خو نه توی راغلی ده نه جیم راغلی اسم نه دي راغلی نو تاسو به دا بیرته امیر رزق الله به بیرته راواپس کوي صحیح ده ساب ورته لږ اوږده واخلی او په دې آیات باندې به ختم کوي من رزق الله ولا تعثوا زمنګ اوسم ساونه رسیدا چونکه دا خو زه تاسو ته ویمه نو تاسو بیر نه ولا تعثوا ولا تعثوا وفسقي او دی آیات پورې ور اورس ولا تعثوا في الارض مفسدين مستاسو موایخ زویمه بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر دلتا وستوي راغلي ده كنن توي چي رالا لا زدي جي ودري دلم بس دا ټیک زيد ده ودري دو خا وس بدا بل زيد شوركم فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقد قلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم فكلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين شاباش دروش ريبوا يا شاباش Thank you.